او بازار ته موږ وبازو نو ان شاء الله چې روان وي الله دې په پاجوس کې دا امر لایق دی او دای مو ساتي نو پر روان اختر ته تاسو راځي ان شاء الله دې اختر لا دا چې موږ تاسو روان راکم روان اختر چې نو ان شاء الله چې بده کې با ډیر چینجز راغلي بده کې با ډیر سنوي عوام ته ملوي مرو هم دخل کومینه سي وکی دې نه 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 ن